Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Munga database management system MySQL په دغه کې د database system development start کړی و. موږ مختلف قسم د SQL چې کوم sub languages دي موږ وکتل. د SQL په مختلف چې کوم categories دي. ګوره د SQL موږ سره categorization شوی دی په 5 sub languages کې. یو یې موږ سره DDL دی، دویم یې موږ سره DML دی، data manipulation language, data definition language. دریم یې موږ سره چې data control language. په data control language کې موږ سره 2 کمانډ دي. یو یې موږ سره grant دی، دویم یې موږ سره چې revoke دی. د grant او د revoke موږ مختلف چې کوم examples دي دا په تیر lectures کې وکتل. که تاسو نه یې کتلی بره په آی بټن کې به تاسو ته میلاو شي. اوس موږ دلته د ډیټا چې کومې موږ سره کنټرول لینګویج دی DCL د دغه ریل ورلډ سیناریو د ایکسپلین کېدو لپاره دا لیکچرز موږ چې کوو دا ریکارډ کوو. په دغه کې موږ ګورو چې موږ سره په ریل ورلډ کې دا 2 چې کوم کمانډ دي چې یو کوم ګرانټ دی او دویم یې موږ سره چې ریووک دی دا موږ څرنګه استعمالوو. نو اولنی موږ سره یو سیناریو ده چې په هغه سیناریو کې موږ سره فار ایگزامپل یو د یونیورسټي یا د کالج، د یونیورسټي یا یې موږ سره د کالج ډیټابیس سیسټم دی، یا موږ سره یونیورسټي ډیټابیس سیسټم یا د کالج ډیټابیس سیسټم دی. د دغه موږ سره ملټیپل یوزرز دي. په دغه کې موږ سره سټوډنټ کوم یوزر دی دغه له موږ چې ورکوو پریویلیجز د ویو ولا ورکوو. د سټوډنټ دی موږ سره سیناریو ده. د سټوډنټ چې کوم یوزر دی دغه ته موږ پریویلیجز د ویو ولا ورکوو. نو ویوینګ یې موږ سره په څه شي کې کېږي؟ په سلیکټ سټیټمنټ کې کېږي. نو دغه لپاره به موږ څه ولیکو؟ موږ به یو کویري ولیکو. دلته به زه تاسو ته راشم دا کویري بیرته ولیکم. فار ایگزامپل موږ به ولیکو چې ګرانټ نه بعد به موږ ولیکو سلیکټ نه بعد به زه څه ولیکم؟ دلته به ولیکم آن نه بعد به زه ډیټابیس نامه ورکم. ډیټابیس نامه فار ایگزامپل یې موږ سره څه سکول ډي بي یا یونیورسټي ډي بي، یونیورسټي ډیټابیس یا موږ سره کالج ډیټابیس. دا مختلف قسم ډیټابیسز دا پاسبل دي. دا او په دغه کې بیا موږ سره ملټیپل ټایپ ټیبل په پاسبل دي. نو په دغه کې موږ سره یو ټیبل دی سټوډنټس. په د سټوډنټ ټیبل باندې موږ څه کوو چې دا کوم په دغه کې د سټوډنټ انفارمیشن دي. په دغه سټوډنټ ټیبل کې موږ غواړو چې موږ چاله کوم یوزر له چې موږ ورکوو نو موږ به ولیکو چې 2 پریویلیجز ورکوو. دلته چاله یې ورکوو؟ موږ ورکوو د پریویلیجز سټوډنټ له. سټوډنټ دا موږ سره د څه شي سټوډنټ دی؟ دا موږ سره د لوکل هوسټ سټوډنټ هغه یو یوزر دی او سیمی کالن. نو دغه کویري چې پریویلیجز د ویوینګ ولا ورکا په سکول ډیټابیس کې، په یونیورسټي ډیټابیس کې یا په کالج ډیټابیس کې د سټوډنټ په ټیبل باندې سټوډنټ له چې څه وکړي چې ډیټا ته ویو کړي. نو دا موږ سره یو کویري شوه. دا موږ سره د چې کوم سټوډنټ دی اصل کې دلته به زه تاسو ته ولیکم دا سټوډنټ موږ سره یو دا سټوډنټ دا موږ سره یو یوزر دی. دغه یوزر له موږ دا پریویلیجز ورکړو. یو بل پریویلیجز موږ سره نارملی موږ سره ټیچر چې کوم دی، ټیچر یا پروفیسر یا لیکچرر، دغه له موږ څه کوو؟ دغه له موږ پریویلیجز ورکوو. دغه له موږ پریویلیجز د څه شي ولا ورکوو؟ د سلیکټ والا چې ډیټا ویو کولی شي. د دغه نه علاوه د انزرټ والا، د دغه نه علاوه موږ سره د اپډیټ والا. اوس دا چې کوم 3 قسمه پریویلیجز دي سلیکټ، اپډیټ او انزرټ، دا موږ چاله ورکوو؟ دا موږ سره یو نیکسټ یوزر دی. کوم یو یوزر دی؟ سټوډنټ، پروفیسر، لیکچرر یا ټیچرز. مطلب دا چې یو ټیچر، یو پروفیسر یا یو لیکچرر دا به ویوینګ کړی شي، دا به انزرشن کړی شي، دا به اپډیشن کړی شي. نو دغه لپاره به زه دلته څه وکړم؟ زه به دغه لپاره په دغه ځای کې به ولیکم چې ګرانټ. د ګرانټ نه بعد به زه څه وکړم؟ زه به اول ولیکم پریویلیجز سلیکټډ، بیا به ولیکم پریویلیجز انزرټ، بیا به زه پریویلیجز اپډیټس ولیکم، اپډیټس آن. موږ سره دلته فار ایگزامپل دا چې کالج ډیټابیس دی. په کالج ډیټابیس کې د سټوډنټ ټیبل دی، د سټوډنټ ټیبل دلته به ولیکم 2. په د سټوډنټ ټیبل باندې چاله ورکا دلته به زه ولیکم چې ټیچر
او ټیچر نه بعد @the rate نه بعد به دلته ولیکم لوکل هوست او سیمیکولن. نو په دغه باندې به موږ سره چې کوم ټیچرز دی یا پروفیسر دی یا لیکچرر دی دغه ته به د ریزلټ د ویو کېدو، د ریزلټ د ایډ کېدو او د ریزلټ د اپډیټ کېدو فار ایگزامپل د سټوډنټ په ټیبل کې یا دلته موږ دا چې کوم ټیبل دی د سټوډنټ ریکارډ په انسرټ کېدو، په اپډیټ کېدو او په ایډ کېدو کې یا دلته فار ایگزامپل ما شی ولیکلو یو نیکسټ ټیبل مو ولیکلو ما ولا ریزلټ نه ما ورکړله. دلته موږ یو سټوډنټ یا ریزلټ ټیبل د کالج ډیټابیس یا د یونیورسيټي ډیټابیس کې یو ټیچر لا د سلیکټ د انسرټ او د اپډیټ پریویلیجز اساین کړل. د دې نه علاوه موږ سره فار ایگزامپل یو سوپر یوزر دی چې سوپر یوزر ته موږ یو ایڈمنسټریټر یو فار ایگزامپل یو ایڈمن دی. یو ایڈمن ته موږ شي کو دلته په 3rd نمبر سیناریو تاسو ته ولیکم د یو سیستم موږ سره یو کمپلیټ سیستم دی. دغه سیستم چې کوم ایڈمن دی دغه ایڈمن له موږ غواړو چې موږ آل پریویلیجز ورکړو. نو دغه ایڈمن آل پریویلیجز د اساین کېدو لپاره موږ سره چې دا پریویلیجز اساین کېدو لپاره موږ سره یو کویری ده. کویری به موږ ولیکو او چې شي دلته به زه ولیکم چې ګرانټ دلته مو چې ولیکلو ما ولیکلو چې ګرانټ نه بعد به زه دا پریویلیجز ولیکم چې آل پریویلیجز نه بعد به دلته ولیکم چې آن دلته به ولیکم فار ایگزامپل کالج ډي بي یا یونیورسيټي ډي بي یا یونیورسيټي ډي بي. په یونیورسيټي ډي بي کې فار ایگزامپل زه به ولیکم چې دلته سټریک مطلب دا په د کالج یونیورسيټي ډیټابیس کې چې څومره ټیبل دي دغه چې شی وکړه ټو چاله یې ورکا دلته به زه ولیکم چې ټو ایډمن @the rate لوکل هوست. په دغه لوکل هوست کې چې کوم ایډمن دی هغه ایډمن له کمپلیټ چې څومره مطلب موږ سره پریویلیجز دي دا پریویلیجز ورکا. اوس موږ سره کمپیریزن دی چې شي کمپیریزن دی موږ سره کمپیریزن دی د ګرانټ او د ریوک والا. ګوره په ګرانټ کې موږ سره چې شي کیږي موږ پرمیشن ورکو او په ریوک کې موږ سره شي په ریوک کې موږ پرمیشن واپس اخلو. بیا دلته موږ سره په ګرانټ کې موږ الاو کوو چې شي اکسس ته مختلف چې کومې ډیټابیس آبجیکټس دي د هغه اکسس ورکو د یوز لپاره. دا نه علاوه دا موږ سره انهانس کوي یوزر کیپیبلیټي. موږ مختلف قسم یوزر له مختلف قسم کیپیبلیټي تایساین کالای شو په چې شي په ګرانټ سره. او موږ سره سکیورټي اډمنسټریشن د لپاره چې استعماليږي ګرانټ استعماليږي. کوم ریواک او سپر ریواک کې موږ پرمیشن واپس اخلو. یوزر چې کوم دی یوزر د یو ډیټابیس چې کوم انټیټیز دي دا اکسس ډینای کېدو لپاره ریواک اخلو. د یوزر چې کومه کیپیبلیټي دغه ریستریکټ کېدو لپاره موږ شي کو کیپیبلیټي ریستریکشن د یوزر لپاره موږ ریواک. دغه نه علاوه د سکیورټي منیجمنت یا سکیورټي اډمنسټریشن لپاره موږ ریواک استعمالوو. نو دا موږ کمپیریزن د دواړو سټیټمنټ وکړو چې کوم سټیټمنټ د چشي لپاره استعماليږي. کدلته موږ وکړو موږ سره یو ار ال ډیټا فلو ده موږ سره یو فلو ډایګرام دی چې کوم ډیټابیس اډمنسټریټر وي د تاسو کته شو ډیټابیس اډمنسټریټر دا موږ سره دغه شی وشي پریویلیجز ګرانټ شي یا ډیټابیس چې کوم اډمنسټریټر وي دا سوپر یوزر وي دغه سره شی وي دغه سره ار پریویلیجز وي. نو دا کوم ډیټابیس اډمنسټریټر چې دا بیا یوزر ته مختلف قسم یوزرز ته دا ورته چې شی کوي اساین کوي دا ور سره اساین کوي دا مختلف قسم چې کوم پریویلیجز دي limited privileges یا complete privileges دا ورته اساین کوي څوک دا یوزر ته چې کوم ډیټابیس اډمنسټریټر دی. بیا یوزر ته چې کله پریویلیجز اساین شي نو دا شي کی دا ډیفرنٹ ټاسک پرفارم کوي. بیا چې کله ډیټابیس اډمنسټریټر وغواړي نو د یوزر نه د مختلف ټاسک چې کوم د سره پر پریویلیجز دي دا ته واپس شي کی دا ته ډي الوکیټ کی دا موږ کوم ورته پراپرټیز اساین شوی وي دا ته ډي الوکیټ کی دا پاور ته ډي الوکیټ کی دا نه واپس شي پاور ته واخلي. نو چې پاور ته واخلي پر یو واګ باندې نو دا موږ سره د دغه کوم د سره اکسس کنټرول او د اکسس کنټرول شي دا اکسس کنټرول
دا لیمیټډ شي چې لیمیټډ شي نو دا موږ سره دغه چې کوم پرمیشن دی دا پرمیشن د دغه یوزر نه دا څه شي دا ریموو شي په دغه باندې موږ سره ریموو کیږي چې کوم دته پاور اساین شوی وي هغه پاور چې کوم دته اساین شوی وي په څه شي کې په ګرانټ کې نو په ریووک کې ته هغه ریموو شي نو دا موږ سره یو ډیټا فلو ډایګرام په دغه نه بعد کومه وکړو advantages the data communicate data control language والا نو د database security enhance کوي user access control کوي unauthorized operation دا prevent کوي multi user environment different user له different کوم مطلب موږ سره security level دی دا define کیږي دا پکې موږ سره support شته دی sensitive data موږ له protection ورکاله شو صرف viewing capability ولا ورکو موږ سره privileges simplify کوي چې کوم د database management دی چې دا څومره موږ مختلف قسم the data control language related some will دا به د exam point of view MCQs point of view سره موږ په single line کې define کو data control language موږ define کړی شو دا د SQL command دی which is used to control access and permission in the database access and control per database کې د management کېدو د permission د management کېدو لپاره موږ سره چې کوم د SQL language استعمالېږي sub language اخته موږ سي data control language دوه command دی په کې یو grant او بل revoke grant موږ سره یو specific چې کوم privileges وي دا یوزر ته اساین کوي یا دغه اکسس ور کوي او پر ریووک باندې کوم ورته اساین شوی privileges دا privilege اساین شوی privileges دا ته بیرته چک کی ریموو کیږي privileges اصل کې مونږ چې دا permission that allow a user to perform a specific database operation په یو database کې یو specific operation insertion deletion updation دا مختلف قسم اپریشن کریټ کېدل یا ډراپ کېدل یا الټر کېدل دا مختلف قسم اپریشن دی په ډیټابیس باندې په ګرانټ او په ریووک باندې موږ چې کو یوزر ته دا مختلف قسم د اپریشن چې کوم په ډیټابیس باندې کیږي د اپریشن د الاو کېدو یا د سټاپ کېدو لپاره موږ کوم پرمیشن ورکو یا ته واپس اخلو دغه لپاره موږ سره د ډیټا کنټرول لینګویج د دوا کمانډ ګرانټ او ریووک استعمالېږي خو بیا موږ سره یو ډیټابیس DBA یا ډیټابیس ایڈمنسټریشن هغه person which is responsible for managing database security and permission is called DBA database administrator هغه کس ته یي چې کومي موږ سره responsible وي د database د security management لپاره نو دا موږ سره د data control language اخرنۍ لیکچر hopefully چې تاسو ته به دا کلیر شوی موږ کوشش وکړو چې په ډیفرنٹ جنرال سینټیکس او په ایگزامپل سره م ایکسپلین کړل بیا په ریل ورډ ایگزامپل سره ایکسپلین کړل که تاسو ته کلیر وي نو کاینډلی نو خپل کمنټس ولیکئ خپل فیډبیک ولیکئ که تاسو موږ په یوټیوب باندې ګورو او تاسو مخکینی لیکچر یې نه یې کتلی بره په آی بټن به تاسو ته کمپلیټ پلی لیست میلاو شي د کمپلیټ پلی لیست نه تاسو فالو کولی شئ دا کمپلیټ پلی لیست سټپ بای سټپس انشاءالله تاسو ته به ډېر لرنینګ وکړي جزاک الله خیر انشاءالله نور به په نیکسټ لیکچر کې بیا ګورو